That is your J equal to sum in bracket 0. Davamunga Dharavahlu, comma, Bhyava Dina Lama Bhya Dharavahlu, comma, Bhyava Dharavahlu. Okay, the one who శిశువు దద్వాణని అవలంబ దద్వాణ వాక్కులకి సర జమకు పూర ఈక్వల్ ద జమే లాంగ్ రాశ సలోర్ సవ ఎంటర్ బ్య ఈక్వల్ సలోర్ సవ చోర్ల సవ నహష్ పేతో మైనస్ షపాల సవ పింజీష్ غلامیر ملک علیہ السلام کلاس کا چھٹی دینا غلامیر ملک کو نمائندہ دیو نغمہ بیگا کا تو رہے جرنال کے ماں جوڑ کو دیکھو دیو دا بیلنس ہم لکھی صحیح ہے لیکن دیو مطلب دل دو کیش کی زمان سرا اتیاز روپے کا دے کیپیٹل دو جنا ڈیبٹ شو دل تھا زکر چھے کیپیٹل اتیاز روپے وہاں چلے ہو تاکہ بانے بیزنس سٹارٹ ہو بیا پینزز روپو دیو چکمہ دے پرچیزنگ کو پا کیش بانے نو پرچیز مرسرڈائز پار کیش نو پینزز روپے پرچیز ڈیبٹ شو کیش کریڈٹ بیا چکمہ دے پرچیزنگ کو دیاقوب نا لفظ روپو چکمہ دے بیا دا پرچیز اکاؤن ڈیبٹ شو اور یاقوب پینزز روپے لفظ روپے کریڈٹ بیا ضمیر اگت مال ورکو مرچنڈائز سوڑان کریڈٹ دتے مال ورکو پا قرض بانی اتز روپے جکم دے ضمیر ڈیبٹ شو او سیلز کریڈٹ شو بیکریج ایکسپینس وی شو درے سو روپے او داغے پیمنٹ امو شو دے کیش نی بیا کیش اکاؤنٹ وز روپے جکم دے بیا ڈیبٹ شو او سیلز اکاؤنٹ زمانگا کریڈٹ شو دغشانی بیا یعقوب اگا پینزز روپے جکم دے کریڈٹ شو او کیش اکاؤنٹ پینزز روپے ڈیبٹ شو زکا چی اگی پیمنٹ ہو پیڈ کیش ٹو اکاؤنٹ پیبل دا زمانگ اکاؤنٹ پیبل ہو دا تمانگا دا نمانگ مالا غستے ہو او وہ سا موتا پا دیر ٹرانزیکشن کی موتا پیمنٹ ہو کو پینزز روپے زمانگ کیش ڈیبٹ شو بیا یعقوب چکم انے اگا مانگ تاثرہ کو پرچیز ریٹرنز بتا مانگا کلے دیتا پرچیز ریٹرن مطلب ہے سو مال امتا تبیر تو واپس کلے درے سو روپو مال امتا واپس کلے دے نگل تا درے سو روپوی دا یعقوب سکی گی ڈیبٹ کی گی او پرچیز ریٹرن درے سو روپوی کریڈٹ کی گی بیا دوشان زمیر آگے سیلز ریٹرن ہو کو پینز سو روپو مال چی اگو تمہنگ مال ورکلے ہو پینز سو روپو برا ہو رہا سنو مال ہو زمیر تا منگ مال ورکلے گورا دا اتز روپو خان با دی اتز روپو مال کی چکم دے اگر منگ تا پیر تا پینزس روپو سو ورکو مال واپس ندل تا کی سیلز ریٹرن زمان سر ڈیبیٹ شو او زمیر کریڈٹ شو دا شانی سیلری ایکسپنسز منگ کری دریز روپوی زمان سیلری ایکسپنس ڈیبیٹ شوے دے او کیش زمان گا دریز روپوی کریڈٹ شو بے دی مال ایجرم جو کری دی نوغم احسان کلے چی برا را شو بنا دل تک اس دا پیٹرن بدل دی صحیح دا دل تک اور ڈیبٹ سائیڈ دا دیں دیزے پوری دیزے پوری ڈیبٹ سائیڈ دیں بے دو دیزے نا آفا بے رضا مونسا کریڈ سائیڈ دی مینس کی دا اس دا ڈبل لائن چی ماں پہ دی مینس کی اور کلی نا دی مطلب دا دی دا زان لے دا ڈیبٹ سائیڈ دے دا کریڈ سائیڈ ڈیٹ دے ڈسکرپشن دے ریفرنس دے او اماؤنٹ دے دا میں بے کافی کو دے طرف تک بے پیسٹ ہو رہا ہوں وہ دلتا ڈیبٹ بم رہ سے اور کریڈٹ بم رہ سے دا کیش چی سننا ڈیبٹ شوے اور دلتا رہ سے سننا چی کریڈٹ شوے اور دلتا رہ سے حوالی بے ہوئی ورہ چی دوارا
ورہ یو زل ڈیبٹ شوے دے اتیا زر روپئی دا کیش اکاؤنٹ بر ما لیجر جوڑ کلے بر امیل کلی کیش اکاؤنٹ دا دے خبر اکاؤنٹ دا کیش اکاؤنٹ اتیا زر روپئی ڈیبٹ شوے دے یو زل دے کیپیٹل دا وجینا بیا وہ زر روپئی بیک ڈیبٹ شوے دے دا سیلز دا وجینا نو ٹوٹل راغلی دی وہ اتیا زر ہاں بیا دا وہ اتیا زر روپئی نہ لاندے دل تے دریا وی ازر وہ سو روپئی دی دا پدی کی بیلنس پاتی دی دا وہ اتیا زر روپئی ڈیبٹ شوے خو بیا دی چ کم رے چ خرچے وہ کری دی کیش نہ منگ پیمنٹ کرے چا خرچے دا دی نو چ دیا دیار لزر 300 روپئی دا رہی دا چ دا تی او باسی نو دریا وی ازر وہ سو روپئی دی کی بیلنس پاتی کی کیش جدا وہ ہزار روپئے دی کے پرتی بھی بیا دینا دا روپئے جی کے میری دا پورتا دا تے لاڑ لے کیش نہ لاڑ گیارہ ہزار 300 روپئے جوڑی دا پنج ہزار آؤ پنج ہزار لس ہزار آؤ در ہزار گیارہ ہزار آؤ در سو گیارہ ہزار 300 روپئے جوڑی نو دا گیارہ ہزار 300 روپئے چلی دے وہ ہزار روپئے نا مائنس کی نو پو کیش اکاؤنٹ کے منگ سا بیلنس پاتی شو دریا وی ازر و سو نما دلتا و سو دیا صحیح رہے گا نو دا طرف ہم دلتا مواتی ازر روپئی اور دے سائٹ تا مواتی ازر روپئی اور دلتے اکار ایک لے لے دری دیار نظر دری سوا دیار نظر دری سوا چھے کمی روپئی دی دگا او دا آغی سر دا بیلنس چھے پکیش کی کم دے دیار مل ترانوائی دا ہو رہا بیلنس دریا وی ازر و سوا دا بیلنس او دیار نظر دری سوا دا ایخ پلو کی جمع کلو نو تی جو شروعاتی ازر روپئی نو کریڈٹ سائٹ ہم واتی ازر روپئی دے او ڈیبٹ سائٹ ہم واتی ازر روپئی دے حساب سے شو دویم تا بیر آز دویم دویم کی بیک کیپیٹل دے اس کیپیٹل اکاؤنٹ شکم نے دی کی بیلنس کریڈٹ ڈیبٹ بیلنس سی او ڈی کریڈٹ او ڈیبٹ بیلنس اتیا روپئی دا کریڈٹ شوے ڈیبٹ شوے صحیح نہیں یعنی دی کیپیٹل اکاؤنٹ نا مونگا اتیا روپئی چکم دے آغا کیش اکاؤنٹ تا ڈیبٹ کے لیے وہ دا کیپیٹل اکاؤنٹ چکم دے دا بلے دی اتیا روپئی حساب غواڑی کنے بے غواڑی کس تے پی سبیل اللہ ورکلی حساب غواڑی دے دل تو پخپل ڈیبٹ سائٹ کے امر سوئی چی اتیا روپئی ما ورکلی چا تا ورکلی کریڈٹ سائٹ دا لے گا کیش دے بیا پرچیزز نو پرچیزز کی پرچیز اکاؤنٹ چکم دے دا ڈیبٹ سائٹ یوزلی دا دا کیش نا 5000 روپئی ڈیبٹ شوے دے بیا دا یعقوب نا 10000 روپئی ڈیبٹ شوے دے نو دوانا سر جوڑ شی 5000 روپئی دا بیلنس کریڈٹ ڈیبٹ دے دا ڈیبٹ شوے کریڈٹ شوے دے خو بیرتا دے دی بیلنسونو پیمنٹم شوے دے زکر اسا دا کریڈٹ او ڈیبٹ دل تنی کی نزی کی چی دا روپوی خود دل تراغلی دی پرچیز اکاؤنٹس تا اول زلمان مالا گستے روز تا مطمئن بیرتا پیمنٹ ہم کلے دے نو زکر اسا دا سی ڈی لی کی کریڈٹ ڈیبٹ بیلنس کریڈٹ ڈیبٹ دا پرچیز اکاؤنٹ 5000 روپوی ڈیبٹ شوے ہو خوبیا دا دی روپو پیمنٹ ہم شوے دے دا غشانی لز روپوی چی کمانے دا پرچیز اکاؤنٹ ڈیبٹ شوے دے دے اکوپ دو وجینا خو بے بیتا دے پیمنٹ اپ شوے جورنال کی تکتلی شی چی 5000 روپئی زمان سر ڈیبٹ اکاؤنٹ 5000 روپئی زمان سر پرچیز اکاؤنٹ ڈیبٹ شوے دے دے کیش دو وجینا چکے جمانگا مرچن مال آگستے ہو خو بیا لان دے کو تو اگو لے دلتا دا اگو را 5000 روپئی بیر تا دا دیو پیمنٹ کرنے دے دا شانی 10000 روپئی بیار یا خوب دا دغنا ڈیبٹ شوی دے خلان دی پیرتا بیا پیمنٹ کرے دا غصی منگا دل تا مرسو گورا 15000 دل ترا دنو بیلنس کریڈٹ ڈیبٹ بس منگ سرا پرچیز اکاؤنٹ کی بیلنس کریڈٹ سن دے 15000 او کدا تو ہوئی چکل دوانا طرف اس او ہوئی کنا چکل دے او اکاؤنٹ کریڈٹ او ڈیبٹ بلکل خالیو سپر راتو نو هغه تاسو مره سکوئ لکه مثال په طور باندې په دې ځای کې مونږ په فعلم کلی وو دې نه مخکې یو پروجیکټ جوړ کړی وو او په هغې کې دننه خو تاسو وګورئ زمونږ سره لاندې یو اکاؤنٹ وو په نوم دی ایس اکاؤنٹ
او هغه اس اکاؤنٹ چې کوم نه لز روپو مار ولای او بیرته لز روپې پیمنٹ اپ کړو نو دا سی پرو پر ٹرائل بیلنس کې کوم وګورو دا بالکل صفر دی دا به شد دا اکاؤنٹ سم دی دا کوم چې اوس لیکم ګوره پرچیز اکاؤنٹ 15000 روپې ڈیبٹ شو دی بیرته 15000 روپې کریډټ شو دی صحیح نه دا شان یعقوب دی یعقوب اکاؤنٹ چې کوم دی دا 15000 روپې د کیش د وژن ڈیبٹ شوی دی او 300 روپې پرچیز ریټرن شوی دی یعقوب نو مونږه چې کوم دی مال اغست دی خو بیرته مو ته 300 روپې مال مو ته بیرته لګلې دی نو هغه ته خو بیرته ڈیبٹ شوی دی نو دا 15000 روپې یو ڈیبٹ دی او 300 روپې بل ڈیبٹ دی نو دا سو راځي جنابو دا راځي 4000 او 100 روپې دا دوال خو لاندې په دې کې بیلنس چې کوم دی پرچیزینګ چې کوم کله وو هغه له سو کله وو لزر وو مون براشي جورنال تلک بر دې فاړه باندې یعقوب ګورا تاسو ګورئ دا یعقوب چې کوم دی دا لزر وو چې کوم دی د څه کله دی د مال ورکلې پرچیزینګ کړي مال ته مونږ راوړې د لزر وو دا یعقوب چې کوم نه دی د څه شو دا کریډټ مال ته مونږ په کریډټ باندې راوړل قرض باندې خابیا دې سکارو شو لاندې چې دی یعقوب ته چې کوم دی مونږه دا به شي دا بیا 15000 روپۍ کریډټ شوی دی پیډ کیش ٹو اکاؤنٹ پیبل دا انٹری غلط ہے مطلب انٹری غلط ہے تو ہم پیمنٹ کر رہے ہیں دا کریڈٹ شو دو رکھا نا غلط شوی نہیں پیرا پیرا د تمنګ پیمنٹ کړي نو دا یعقوب ڈیبٹ کی کو کریډټ کی پیډ کیش ٹو اکاؤنٹ پے بند د نمنګ مال لا وړو صحیح ده کړه سلام کلاس مونږ نه دا د تمنګ څه کړي ته مونږ پیمنٹ کړي د نمنګ مال لا وړو و سمو ته 5000 روپے دي ته سو کو پیمنٹ مو ته وکړو نو دې ترانزیکشن کې اوس یعقوب ڈیبٹ کی او کیش کریډټ کی ځکه ته تمنګ روپے ورکو دا خو زمنګ اکاؤنٹ پے بل لے نو دا انٹری دلته غلط شي دا ولې زنه ختم کی او دا بدل ته ولي کی 5000 دا و زمون سره سي کیږي دا دې کی یو او زمون دا کیش اکاؤنٹ کریډټ کیږي 5000 بس سي شو دا دې ته راځه مونږه دلته اوس وګوره څه چلو شو ما خبره دا کوله چې 5000 مو ته پیمنټ وکړو او 300 مو د روپو مې چې کوم دی مال ورته واپس کړو 300 مو ته مال واپس کړو او 5000 روپو مې چې کوم دی دا مو ته پیمنټ وکړو نو ته خو په موږ باندې څه پاتې کیږي نو کنه څه راوړې پاتې کیږي دلته خو موږ مال د 1000 روپو راوړل دا وګوره مال ته د لاسو زور لاسو زور راوړل هي 5000 هم یو ورکلی او 300 هم بل ورکلی ځکه 300 روپو مو ته مال واپس کړو نو 5000 او 300 نو لیجر تر راشه لیجر یې ګوره چې لیجر کې څه چل کړي ګوره 5000 یو رسولي ډیبټ کله دې ځان کړ 300 ځان پسې بل رسولي نو 4000 و سو راځي صحیح ده کنه خو پرچیزینګ کې کریډټ سایت کې ګوره چې کریډټ شوی 1000 روپۍ دې ګوره کریډټ شوی 1000 روپۍ دې او ډیبټ شوی بیر ته څه کومه 4000 و سو روپۍ دې نو اوس بد دی 1000 نه 4000 و سو روپۍ جو باسه دې باندې وسم پاتې دي صحیح ده کنه نو دا اوس موږ سره یاقوب کې کار دغه سی بیره سی رو سم لیجر چې جوړ بل بدین لاندې راځي بیا زمون سره راځي سیلز اکاؤنٹ و سیلز اکاؤنٹ کې زمون سره کریډټ سایت کو تو غوري نو ال تک سی دی ال تک بیلنس کریډټ ډیبټ 5000 روپے دا اکاؤنٹ ډیبټ شوی دی او پټ کریډټ شوی دی زمير چې کوم دی 8000 روپے کریډټ شوی دی دا کیسه دی اکاؤنٹ د زمير د وځي نه 8000 روپے کریډټ شوی دی او به د کیش د وځي نه 1000 روپے کریډټ شوی دی نو 5000 روپے نو ډیبټ سایت 5000 او رائٹ سائیڈ یا پیچھے بیا زمیر اکاؤنٹ چې کوم دی
هغه کو تاسو وګورئ نو ضمیر چې کوم دی دا د سیلز د وجه نه د سیلز اکاونټ د وجه نه 8000 روپۍ دا ډیبیټ شوی. بیا د سیلز ریټرن د وجه نه 5000 روپۍ کریډیټ شوی دی. نو بیلنس دی کې زموږ سره سو دی 2500 روپۍ دی. اول خدا اول 8000 روپۍ ډیبیټ شوی دی، 500 روپۍ بیت چې کومه ده سیلز ریټرن شوی، مال خلکو واپس کړي 500 روپۍ مال بیت واپس کړي، نو هغه 500 روپۍ بیت ته کریډیټ شوی دی، پاتې پکې څو شوی 2500. سره به راځي نو اوس پکې دلته 2500 بیلنس کریډیټ او ډیبیټ پروت دی. وګوره دواړه جمع کړي 8000 راځي، خو بیلنس په دې کې اوس زموږ سره چې کومه ده هغه 2500 اول پکې 8000 وي ډیبیټ شو، خو بیا دغه 500 روپۍ پیسې بیرته مال واپس شو، مال ته چاره واپس شو، نو بیرته هغه 500 روپۍ ورکړي، نو پاتې څو شو 2500 بای بیلنس پاتې شو. بل دا خرچه ده، دا د کیش د وجې نه 300 روپۍ کیریج دی او دې کې 300 روپۍ پرې دا خو کاته خو کلیئر شو. بل دی پرچیز ریټرن. اوس پرچیز ریټرن چې کوم دی دا کریډیټ او ډیبیټ 300 روپۍ دی. دا پرچیز ریټرن چې کوم دی دا د کریډیټ شوی دی، دراصل 300 روپۍ دا د یعقوب طرفه کریډیټ شوی دی. څنګه دلته راشه ګوره، یعقوب چې کوم دی هغه ته موږ پسې مال را لېږلی واپس کلی دی، 300 روپۍ چې کوم دی مال موږ ته دی را واپس کلی دی. نو دلته پرچیز ریټرن 300 روپۍ کریډیټ شو کنه، ځکه مال یې را واپس کړو موږ ته بیرته. دلته کې اوس وګوره موږ را واپس یې کوو، کور واپس هم کوو، واپس هم کوو، زمونږ پیبل دی نه. نو 300 روپۍ یعقوب ځان پسې ډیبیټ ولیکلي او پرچیز اکاونټ پرچیز ریټرن چې کوم دی هغه موږ څه کوو 300 روپۍ کریډیټ، ځکه چې دلته موږ مال واپس کو بیرته. نو زمونږ سره دلته انٹری په لیجر کې څه لیکي، نو په لیجر کې پرچیز ریټرن ته کو ته وګورئ، دا د یعقوب چې کوم دی 300 روپۍ دا پرچیز ریټرن اکاونټ د یعقوب د وجه نه 300 روپۍ کریډیټ شوی دی. نو کو ډیبیټ سایټ او کریډیټ سایټ تاسو وګورئ دواړه 300 روپۍ. بل زموږ سره بیا راځي سیلز ریټرن، موږ ته چا مال را واپس کو او ضمیر د وجه نه موږ ضمیر چې کومه دی دا سیلز ریټرن د ضمیر د وجه نه 500 روپۍ ډیبیټ شوی دی. ولې ډیبیټ شوی دی؟ دلته تاسو وګورئ چې ضمیر څه چلو کو دا سیلز ریټرن اکاؤنٹ چې کوم دی 500 روپۍ ډیبیټ شو او ضمیر چې کوم دی 500 روپۍ کریډیټ شو. صحیح شو. نو زمونږ سره لیجر اکاؤنٹ کو تاسو وګورئ سیلز ریټرن چې کوم دی پای کې زمونږ سره بیلنس چې کوم دی هغه څه شی دی 500 روپۍ پروت. بل بیا دینه لاندې راځي سیلریز ایکسپینس. نو سیلریز ایکسپینس کو موږ دلته وګورو زمونږ څومره شوي دي. بیا خو راشه جورنال دا وګوره، سیلری زمونږ 3000 روپۍ ده. ها نو دې ځای کې اوس موږ دا انٹری کوو په لیجر کې د کیش د وجې نه 3000 روپۍ چې کومه دی سیلری ایکسپینسز چې کوم دي هغه څه دي ډیبیټ شوي دي. نو بیلنس اوس پکې پروت هم دغه 3000 روپۍ پرتې دی. دا اوفیشل طریقه ده، صحیح ده. ما تاسو ته دا بک کړو، دا ما ته ټیچ کړو، بهترین بک دی. اوس به دې ټرایل بیلنس جوړ کړو، جوړې کوم دته بیلنس جوړ کړو، سره به به نور ما پرې دي، صحیح ده. ټرایل بیلنس به زه جوړ کوم، انکم سټیټمنټ او بیلنس شیټ به ته جوړ کړو. ګوره دلته اوس دوی دې کار کړی چې کم بیلنس اماؤنٹس دي کنه ډیبیټ کې غیر سهولي ټول حضور آسان دی د پاس کو ټرایل بیلنس به زه دا ختم کوم، د دې نه ودا انټری ټول ختم کوم. راځوس ګوره کیش اکاونټ ته لاړ شو، د دې ته موږ دا بل چې کله مثال راشه لیجر ته. په لیجر کې خپل کیش اکاونټ ته وګوره چې څومره بیلنس دا لري، کیش اکاونټ څومره بیلنس لري دا وګوره. دریو یازرا وسو همدغه بیلنس به ورسی کیش اکاونټ بدل ته وګوري کی 12 کیش نو اکاونټ نمبر یې سره مزاوه به
مسله نشته دریا بیا زره وسو دا دې ډیبیټ بیلنس پاور بیا او شو ها نیکس دین لاندې کم اکاونټ دی کیپیټل اکاونټ نو کیپیټل اکاونټ زموږ سره کریډیټ سو دی اتیا زره دی نو دا دې بیلنس دی او دا کریډیټ شوی دی کنه ډیبیټ شوی خو نه دی مګر دا خو کریډیټ شوی دی که شي کوم نو د دې به ته راشي ټرایل بیلنس ته ګوره مونږ ولته سی وګو چې کیپیټل اکاونټ دومره خو سړی پوهېږي چې دا کیپیټل کریډیټ کېږي کو ډیبیټ کېږي دا خو همیش کریډیټ کېږي کیپیټل اکاونټ اتیا زر روپۍ کریډیټ شوی ښه بیا ورپسې کوم اکاونټ دی لیجر نو وروسته کیپیټل نو وروسته لاندې پرچیز دی نو پرچیز کې اوس بیلنس څومره پروت دی بیلنس 15000 به ورسي دلته راشي د خپل کې راشي ټرای بیلنس نو او پرچیز به وروسته خبرې کوو پرچیز اکاونټ دا پنځل لزر کوئی زمون سرا ڈیبیٹ شوی ہم ڈیبیٹ دے ہم کریڈٹ دے کتے ڈیبیٹ سائٹ طرح سے کتے کریڈٹ سائٹ طرح سے مشکل نشتا دا ہم ڈیبیٹ دے ہم کریڈٹ نو قدل تو ممگرا شو کتے بالکل پکیلی کین اپر ٹرائی بیلنس کی ہم صحیح دا زکا چلل تو سو گورا پنځل لزر ڈیبیٹ شوی ہم دے پنځل لزر کریڈٹ شوی ہم دے بیتا خود دے رکو بیتا پیمنٹ شوی دینے چھ ممکن نو کتے وہ اندرہ سے مشکل نہ پیدا کی ہو کتے ڈیبیٹ سائٹ طرح کریڈٹ سائٹ طرح سے زیدل طرح سو مو پرچیز کی او د سیکو خو ګور پنځل نظر وای دا ډیټ شي د دې په سیمو سره دی یعقوب د یعقوب وګور دا اکاونټ چې کوم دی جناب دا 15000 بیلنس په دې کې زمو سره 4200 روپۍ پروت دی ډیبیټ بیلنس بیلنس کریډیټ ډیبیټ 15000 روپۍ یو ځل ډیبیټ شوی او 300 روپۍ بل ځل ډیبیټ شوی دی نو دې یو دغه کومه زه لږې ګورم 10000 روپۍ دا موږ سره څه شوی دی جناب ډیبیټ شوی دی نو څنګه چلې کنه دې اوس څومره سم سلور زرا او وسوا سلور زرا وسوا دیو چې کومه ډیر سوال دي په کریډیټ سایډ کې او دلته زموږ سره کوتو غوري یعقوب چې کوم دی هغه څلور زرا وسو ما صحیح دي دا دې ځکه کې بیا ګورا ما نه دي سوال دي ځکه کې بیلنس بدل تم رسی چې څلور زرا وسو روپۍ درس دي دا کریډیټ دي نه نه کریډیټ ور ور ری څه مطلب یې دا دی چې 15000 او 300 روپۍ خو ته ورسې ری کړ خو نور خو لاره دی یار پاتې دی دا زموږ اکاونټ پی ول لګا پاتې دی نه دا موږ په کریډیټ سایټ کې رسو کو په ډیبیټ سایټ کې ورسې 200 روپۍ سو په ټرای بیلنس نه دا ډیبیټ کې سي ولی نو پاتې دی ورسې نه پاتې زموږ وینډر دی زموږ سپلایر دی په موږ یې پاتې دا به کې ټی دی نه ورکه هو کنه 15000 مولا یو ځل ورک لري 300 مولا بل ځل ورک ماره وته نور خورا باندې پاتې دي کنه 300000 وسو ګریټ کی دې به ورکه او خو دلته دا روپۍ مونږ نه دي رسولي دا مونږ قټه غلطي کړې چې دې ځکه باید دا روپۍ دې ځکه رسې دلې 300000 وسو هو کنه کریډیټ سایټ تم باید رسې دلې دا وګورې چل کړې رسولي دې مونږ نه دي مونږ پاتې شي موږ ودی چې کلی کو دې لزر په ځای باندې بل سلی کو بلکې دلته برابر شو ځای به ان مرچ کو او دې ځای کې بدا ځای بدا سي کوچی دې ځای پورې بدا مرچ کو او لاندې باندې دې ځای کې ولي کو چې ډیبیټ او کریډیټ ډیبیټ شم وو سلور زره وو سلور زره وو 100 روپۍ دی کنه او کریډیټ پاتې ام سوري سلور زره وو 100 روپۍ پاتې دی تاسو به ولي کې
شو دیجیے کہ بدا زمنگ سرا دے کریڈٹ پہ منگ مانے پاتے دے منگ سے کل ٹرائل بیلنس کی انٹری کیوں کرنا چلوڑ ذرا وہ سو چھ کم دی کیا نا یعقوب دعوا منگا کم دے لکھو جناب دعوا منگ کریڈٹ سائڈ تے لکھو دا روپئے یعقوب منگ پاتی لیا اور کری میری یا دنت براشو چلوڑ ذرا وہ سوا داسی خبل بیارا جی دینا لان دے سیلز سیلز پنجز روپئے ہم ڈیبٹ شوے دے اور پنجز روپئے ہم کریڈٹ شوے دے پنجلز روپئے نو دی انٹری جو منگا کو پک ٹرائل بیلنس کی نو سیلز اکاؤنٹ جو منگ سرا کریڈٹ کی گی داؤ نو دل تک وہ منگا سکو منگ بدل تو سیلز اکاؤنٹ بولی کو عبدل تب ایک پنجل نظر روپئے کریڈٹ حبل زمیر زمیر مطلب ہاں راش زمیر تو جناب زمیر بابا منگولی کو زمیر اکاؤنٹ زمیر اور بیا بدل تراشو ہاں ضمیر و لیجر کی تاسو گوری چیز دا سرسز شوی دی پہلا خو ضمیر دا سیلز دا وجہ نا اتز روپے ڈیبٹ شوی دی بیا دا پسی چکم دے سیلز ریٹرن ہو شو مال پسی راو لے گلے شو پینزہ سو روپے دا وزارا او پینزہ سو روپے چکم دے دا سی دی دا اس لری پاک پلے کاؤنٹ کی پینزہ سو روپے بدن مائنس کی دا وز اتز روپو نبا پنجہ سو روپئے مائنس کی نو دس رو زر پنجہ سو روپئے پاتی شوئی صحیح ہے کیا نا دا وز رو پنجہ سو روپئے زمنگ دا پارا ڈیبٹ دے کو کریڈٹ دے اکاؤنٹ پر ٹرائل بیلنس کی چیز دا وز رو پنجہ سو روپئے رسوم دا بیلنس دا پر ڈیبٹ کی رہا جی کو پر کریڈٹ کی رہا جی چون سیلز دے گا نا نا ضمیر دے ضمیر دے خادل تو ضمیر دا رہے وہ ذرا پنجہ سوا ڈیبٹ کی ذکر ہے بس من مطلب ہم دارے جمن پہ ورے سوزان پہ بس وہ ذرا پنجہ سوا جو کم بیلنس پا دکھی گئے کیا ان کے بائی دار ڈیبٹ سائد آنے ملے وہ ذرا پنجہ سوا شو قبل سے کم یہ کاؤن دے دینے لاندی کرے چی مدل تراشا اور زکیچ دیوانے خبر کرو کرے جو سو دے دا خدا اس ڈیبٹ شوے دے درے سو روپئے خدا او کریڈٹ شوے دے درے سو روپئے سنگا ڈیبٹ شو سنگا کریڈٹ شو درے سو روپئے کس لوائی شی مستقبل ڈیبٹ کی گئی دا ڈیبٹ کی گی دار دیکھیے بیلنس ہم تک اپروت دے بیلنس درے سو روپئے ڈیبٹ شوے دے اور مساغر صرف پرتی لی کہنا ہوتی خود بیلنس ہم تک راضی کہنا اگر اب بیلنس کریڈٹ ڈیبٹ درے سو روپئے بگتی کی پرتی گی کیش دا خرچہ تھا بتا کے تراغلے تھا پراتا تھا روز ممنگ دل تو سو روپو دب درے سو روپئے ممنگ دام ڈیبٹ کو خبر پا آخر کے راؤ جی جو کل ادوان حساب نا خواب دین لان دے دا پرچیز ریٹرن چکم شوے دے مونگا پرچیز ریٹرن کلے دام درے سو روپئے ڈیبٹ دے صحیح نا پرچیز آ پرچیز ریٹرن دا درے سو روپئے دام ڈیبٹ شو بیا دین لان دے کو مونگ راشو سیلری ایکسپینس مونگ سر شوے دے جناب درے سو روپئے نو کیش دا لارے دا نو دا مونگ سر ڈیبٹ کی گی سیلری ایکسپینسز با مونگ دلتا ہولی کو سیلریز ایکسپینسز سو درے زرا دا والا ہاں سو چی دا ہاں دا پلم چنگا اسی جوڑوں کا ون نمبر آ گیا دل تراشا دیجیے نا ہوتا ورکا
راشي حاله کا او د مینس کی کوترا کلا ډاون ټو دره کا ډاون ټو دره کا ډاون دره کا او ډاون دره کا په ما سي دلته ټوټل ویلي تر په دې ځای کې اکاونټ نمبر دا مزه ټول مرچ کړه دې کې ویلي کړه جناب دې ټوټل دلته alt یا alt equal پس نو چې equal sum bracket stop ټول جمع bracket 1 خدای خو نه شو equal sum موږ چې غلطي کړې دا دوه سره جمع bracket 1 کا شیٹ بریکٹ 1 کا انٹر شروع کو مسئلہ دا سر خیو غلطی بدل تمام قبل ہم کلی پیسو وی مونږ دی رسولی شې دی رسولی چې دې په نسو کې سیلز ریټرن نه سیلز ریټرن شته په کې سیلز ریټرن د ریټرن بیلانس کې ریټرن نشته پرچیز ریټرن شته پاتې شو د کوم کار دا ولاړ دا سوکه دې ځای کې نو راځي ټیکو کوم نو دا په دې نه وی اصلاح کو دوا خایو خدل ته زمون سره سیلز ریټرن فاتې یو او دې طرف ته 300 روپے یو پاتې دا پرچیز ریټرن چې کوم دی 300 روپے دې سایت ته پاتې چلو زرا وسو عمر سي دي لري پنځل زرا عمر سي دي لري او اتیا زرا عمر سي دي لري دغه کې یو نوې د غوا اخلاق زمونږ سره دی کې لیجر کې وو چې موږ سره سیلز ریټرن شته موږ یې لیجر جوړ کړی دا دی دا 500 روپے زمونږ پاتې شي موږ به ول راشو ټرایل بیلانس ته په دې ځای کې موږ یو نوې رو راو خپل سرچ شیټ رو او د دې شیټ رو د موږ ورکو جناب نمبر 6 او سیلز ریټرن باندې ته ولیکو سیلز ری کوم نمبر ری دی او را مو شو دلتا کوم مو شو دا مو شو ها دا مونږ سوره سو سووی دا سووی دا مونږ د بیت کې یو لکشي صحیح ده دا پرچیز ریټرن نه دی دا دیو دلته کریډیټ سایت کې رسولی دی موږ دلته ډیبیټ کې رسولی دی ځکه چې پرچیزینګ چې موږ چا نه کوو هغه زموږ سپلایر وي او سیلز چې زموږ نه څوک کوي هغه زموږ کسٹم دی نو دا پرچیز ریټرن چې کوم اکاؤنٹ دی د دینه به دا 300 روپۍ بیا موږ دیو ته ورکو کنه خو نه به ورکو خو موږ سافټویر ته ناسي یو دلته اکاؤنٹنګ کوو موږ پسې مال لا لګلې او موږ بیرته چې کوم دی دا مال ولېګو 300 روپۍ مال هم ولېګو نو زموږ سره بدلته دا پرچیز اکاؤنٹ چې کوم دی پرچیز ریټرن چې کوم دی دا 300 روپۍ ډیبیټ شو خو دا روپۍ به چې کوم دی دا روپۍ به زه بیرته د خلکو ته ورکوم کنه دی موږ پسې ته مال لا واپس کوو 300 روپۍ مال لا واپس کړي دا روپۍ خو مال بیرته ورکول وی کنه او دا 300 روپے بس کریڈٹ سائٹ کے رسو والا بھائی صاحب برابر ہی نو دا بدی نے کنٹرول ایکس بے کی کٹ بے کی او دے کہ بے کنٹرول وی کی دا اسو گردا یو لکشی او دل تہ براش دا فارمولا ما ٹول نہ دی اپلائی کلی پٹول ما دی ما دی جے پوری اپلائی کرے نا 300 روپے نہیں دی رہ گستی نو من بدل تہ اسو کچھ ایکول سم بریکٹ سٹارٹ او دا دی جے نہ شروع شو تر دی جے پوری بٹول انتخاب کو بریکٹ بند کو انٹر کا نو یو لک او یو لک سلسیش دیو سی دیکھنے میں سمجھے
ٹرائل بیلنس ہے دغه سره جوړ کړو. سبحان الله.